پسرار نبوت باندے پوہ دے او فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا دوار رال حضرت علی توئی چرورا دا نبی علیہ السلام دلو رشتے خوڑی تلی دی خود نبی چاہتا آنوی کری نظمون خواہش دادے چتو ورشا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنوی زسنگ ورشم پخپل ورشم یا بل سوک ملے گا پخپل ورشم دلتا خوچی سوک پخپل لار کنا نو تلے با پخپلو خپوی خورازی با پکٹ باندے بیا کوئی خیر پخپل ورشا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ راگے نبی علیہ السلام خواتان آستے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ چی دمرا شرمندہ ما دمرا با حیائم زماسترگی دزمکی ننو چتیگی نبی علیہ السلام وی چی علی راغل خو پس مقصدی خو اویا یلخلین میں الفاظ نوزی تردی پوری چی نبی علیہ السلام راتوی چی علی ویا چی کم فرمائش کا انکار بنوی نن بری فرمائش پورا کی گی بیا میں ہمت حکومی چی یا رسول اللہ ستاسو دلور در اشتی دا پارا آگلے نبی علیہ السلام ہوئی چونکہ نبی علیہ السلام پر تربیت کی امو حضرت علی لاغا پر پرورش کی امو نوی کور دسا ضروریات دا پارا سشتے ویا رسول اللہ معاصر خویس شی نشترے یو واسطے یو زغردا او یو توردا نبی علیہ السلام وی دا تورا او دا ہستے او ساپتا دا و میدان جہاد کی پکاری گی دا بالتا پکاری او دا زیرہ چی دا ورش بازار کے خرسکا حضرت علی مرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ میدان بازار تو تلے دے زغر خرسی زغر پی جانے دا وس پنے لباسو ری جنگ کے با پکار رات لو چی خرسینو حضرت عثمان ورطا میلاو شوئی چی علی چرت روانے بیچ بس دا صغر خرسو میں دا نبی علیہ السلام دلور سر میں رشتہ وشوا حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ پکور کے خو دا نبی علیہ السلام دولونا وادشی دی یوی نباد بلا نغوی دا مال راکا کنا نو 480 بعد 500 لکی بعد چی دے 400 پورا لکی نو پسلور سوا درہم باندے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ دعویٰ غستلا ویدہ مال راکا پیسے ورکڑے حضرت علی چرا واپس کی گی دور لبیا پم لالاز کی خود ہوئے علی چھ زمان درور وادئی او دا نبی علیہ السلام دلور سرین مالم پکی سپکار دکنا وی چی دا اصغر واپس واخلا دا زمان دا طرف نتال دا وعدہ توفدا اغیلوں واپس ورکڑا حضرت علی نبی علیہ السلام خواہ ترا گئے دا اصغر ہے کہ خواہ اگر دراہم چی دی سلور سوا دائی نبی علیہ السلام جو لے تور وارول نبی علیہ السلام گول وی تا خزغرم واپس راوڑا پیاو خرسکڑے میں واپا عثمان واغا بیا واپس راکڑلوی چی دی خوشحالی کی زماؤں یہ سوشی نبی علیہ السلام لاس پور تکڑو ارداغل پارے دوائے خیر و غختلا کہ عثمان چی دے دا چرت اون چیز ما پکورنے باندے سو مسل راگلے دے شاعتن دے پاتی شوے چرت اون چیز دیم سو حاجت راگلے دے شاعت شوے ندے دے قربانی ورکڑے دا وی بیائے ابو بکر اور عمر راو غختلا رضی اللہ عنہما اگلے پیسی ورکڑے ورشے زمالور لداداو کئے جیز خلق رہے او کس راگے ہوئی چی دا حضرت فاطمہ لدا جیزو کن میں دا پلار نہ دے کڑے دا ہم دا چا پیسی دی ہوئے کنا نو میں دا خاون دی نو که خاون دومنا نرکی گی چی اگا دا زان نکی نو دا خو من گوارو چی دا سے خاوندانی چی اگا دا زان نکی دلتا خود تجارت شورو دے
وی چې لور له 10 لاکھ مہر یک دی غوی چې 10 لاکھ مہر ز در کوما نو په جیز کې به 100 ټرکه سامان را لېږي دا ودیږي نه دا خرڅیږي یاره دا سودا بازی شروع ده اللهم نه خلقو دا نکاح دا وعده آسان کړي دا دومره مګرانه وای دا دومره مګرانه وای چې د غریب خور او لور په کور ناشته دا مروانه وای دا کور نه اللهم نه د دې رسوماتونه را بهر شي او کته وای جیل نو نبی علیہ السلام چې د حضرت علی پاغه پیسو کړي دي نو پاغه سو دا ومورا یو کټته څه یو کټته او یو بالغ ګره ایو دوړو می چندا او تلئی چیزا اغا داسی تلئی دا چه پاگئی که دا کجورو پانی اچولی دی اللہ دسی شی دا کجورو پانی دا دا امام الانبیاء دا لوروا دے او کلا چی تیاری ناوی تیاری گی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ چونکہ دا حضرت فاطمہ مور چوا حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہ مخ کی وفات شوی وا نبی علیہ السلام راغه بیبیانو ته وی چې دا خ تیار کړي چې تیار کړلا بیا نبی علیہ السلام لور رخصت له چر روان دي نو پدغه کی یوی بیبی وی چې کاش نند فاطمه مور ژوند دی خدیجۃ الکبریٰ نو نن به خپل لور نا وکړوا نن به تیار کړي وي ډیر مذهب وا نبی علیہ السلام چې دا واورېدل نو بس هغه صبر تمام شو پجړا شو نبی علیہ السلام دا سه وجړل یو دم وی چې وا خدیجہ و اینا مثل خدیجہ چې دا خدیجہ په شان ته بل څوک نشته ده دا غیر ارمان بے سنگ روانه کلا نکاح نبی علیہ السلام په خپل کړل او دا حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ پلاس کے ورل اللہ اسور کو وہی جے فاطمہ بہترین انسان علیم تعالی تام تم اغلا پا نکاح کڑے او حضرت علی تا مخاطب شو نبی علیہ السلام وہی جے علی تا تا دے دا نبیانو دا امام لور مبارک شی سبحان اللہ تا دا نبی علیہ السلام لور وادی کی دا سکو زمانگا استاسو معاشرہ دیر خخ خبری کولو والی خوچ دی وقت راشنو حالات بل شاندی بوشوئی کلب منگا سمیگو کلب زمانگا معاشرہ بدلی گی دا من ندا چی لور لحصہ موارکا پواده کې دا تبایو کې او چې کله د لور د خور د لور د میراث حصے نمبر راشي نو بیا میراث نو ورکي چې یو کار شریعت وی کوا هغه نه کوي چې وی مکوا هغه کوي نو کورونه زکه تبادی روان دي دغه سه حال دی او چې کوم زنانه چرته مال را نه وړي کنه په جیز کې نو داغي عزت هم نه ولی دلته د انسان قدر نشته په دې معاشره کې دلته د سیخي قدر دی داش نه دی پیسہ بس د دې قدر دی مولا خوم د دې قدر دی پیروم په دې مړ شو پوه شو بس دا دس شی دی چې دا ټول په دې مړي او یو زنانه تلیو پیر صاحب ته وی چې پیر صاحب د خاون نه تنگه ما کوډګر لتلی تنگه مسله د سه تعویذ وکا چې بس زماته نه ځان خلاصي مرشي اگر ځان له سوچ کو سړی د سه تعویذ اوس کم دی چې سړی بیمری هته 500 روپے بدی لګي او